मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम वतुब वल्लदीना आमनू मअहू जाहदू बिअमवालिहिम व अनफुसिहिम व उलाइका लहुमुल खैरात व उलाइका हुमुल मुफ्लिहून। लेकिन रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और आगा खालक चागुई मोन रवलदा प रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बंदे आगू रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सरा पे वजोई जिहोद कई अखबल मलूनु अखबल जनूनु सरा दे दो दे पारा बेहतरी दा और अमदागा खालक कामयाब दी। अअद्दल्लाहु लहुम जन्नातिन तजरी मिन तहतिहल अनहारु खालिदीन फीहा ज़ालिकल फौज़ुल अज़ीम। दे दो पारा अल्लाह रब्बुल इज्जत दस नहरुन दस जन्नतुन बहुन तैयार कड़ी दी चागल ना लोन दी नहरुन बईगी आगे की बदोई हमेशावी दा लोया कामयाबी दा। वजा अल मुअद्दिरून मिनल आराब लियुअज़्ज़न लहुम वक़अद अल्लज़ीना कज़बुल्लाह व रसूलहु सयुसीबुल लज़ीना कफ़रू मिनहुम अज़ाबुन अलीम। आओ देहातुना उज़र कउन की रोग ललू दी मकसद दी पारा चागुई ता इजाजत मिलोशी आओ आगू की नस्तलू आगू खालकु सरा चा आगू अल्लाह दे रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम झुटलाओ कळदा दगू के जो कफिरों दी आगू तब दर्दनाक अज़ाब मिलवेगी। उर्दू की तर्जुमा के लाकिन रसूल वल्लज़ीना आमनू मअहू जाहदू बिअमवालिहिम व अनफुसिहिम व उलाइका लहुमुल खैरात व उलाइका हुमुल मुफ्लिहून। लेकिन रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और वो लोग जो रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर ईमान लाए हैं उनके साथ उन्होंने जिहाद किया अपने मालों और जानों के साथ और उनके लिए बेहतरी है और वही लोग कामयाब हैं। अअद्दल्लाहु लहुम जन्नातिन तजरी मिन तहतिहल अनहारु खालिदीन फीहा ज़ालिकल फौज़ुल अज़ीम। अल्लाह ने उनके लिए ऐसे बागात तैयार किए हैं जिनके नीचे नहरें बहती हैं, उसमें वो हमेशा रहेंगे, ये बड़ी कामयाबी है। वजा अल मुअद्दिरून मिनल आराब लियुअज़्ज़न लहुम वक़अद अल्लज़ीना कज़बुल्लाह व रसूलहु सयुसीबुल लज़ीना कफ़रू मिनहुम अज़ाबुन अलीम। और देहाती लोग उज़र करने के लिए आ गए ताकि उन्हें इजाजत दी जाए और बैठ गए वो लोग जिन्होंने अल्लाह और रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को झुटलाया है। अनकरीब वो लोग जो उनमें से काफिर हैं उनको दर्दनाक अजाब मिलेगा। लाकिन रसूल वल्लदीना आमनू माह दिन मख की जिक्र चली दो दे अगो खालको आगा मुनाफिकू और अगो मुख्तलिफ हिलू बहानों सरा पैगंबर अलैहिस्सलाम ना इजाजतुन वो खस्तलू आओ जिहो तलोड़ नाडू उस द लाकिन सुकुंदा का नदा अरबे की युद्ध से टकदा सदा दे इस्तिदराक दे पार आ रही इस्तिदराक दीते यही चलका एवा खबरा वश वाला नो आगा खबरा दसी क्लियर ना दलक दसी शक व शुभे गुंजाइश तवर की नो दे आगा वजाहत दे पारा बेद लाकिन टका इस्तेमाली नो उस मख की चुकुम तस्किरा व आगा दी मुनाफिकीन हुआ नो दे आगू जिक्र दान मना वश वालो से दगू जिहो तलोड़ नडू पैगंबर अलैहिस्सलाम सरे मलगिरी हमरस्ता वन नकड़ला नो जहन की दा खबर रोग लला इश्काल रची चेहरे दी मतलब खुदा से पैगंबर अलैहिस्सलाम को बेडेर लोई नुकसान की पेक्षा हुई से दा खालक जिहो तो सर लोड नडू नो दा इश्काल रतलू दीदी वजाहत दे पारा अल्लाह रब्बुल इज्जत वो फरमाइलु ना दसी न वश बल्कि पैगंबर अलैहिस्सलाम सरा आगा मोमिनोन से आगा पखम मोमिनोन आगा मौजूद हु पैगंबर अलैहिस्सलाम सर लोडलू पैगंबर अलैहिस्सलाम सरा दी मुनाफिकीन ऊपर नतलली एक फर्क न प्रेवतलो दे आगोय तुकुम मोराल वो दे आगोय कोई हिम्मत न वो आगो इच कला डोन नदी शी आगा पखपल जोय हिम्मत बरकरार वो सिदलो चुनांचे उस दीजो कि अल्लाह रब्बुल इज्जत फरमाई लेकिन रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और मोमिनीन आगो पैगंबर अलैहिस्सलाम सरा जिहोद वकरलो पैगंबर अलैहिस्सलाम सरा दियागा पर मलगिरती की दियागा पर सरकर्दगी की आगो अखपल मलूना और जन्ना पेश करलू उलाइका लहुमुल खैरात लिहाजा दगो खालको दी पारा खैरात उस खैरात सिस्टे आई मुफस्सिरीन वा माना खदा कड़ी द खैरात ना बात मुरादा नेकी भलाई मतलब दियागो दी पारा भलाई दा और ख बदला दा औरता जन मुफस्सिरीन दीदी माना कड़ी दा खैरात ना मुराद दी हुरी ख्वाइस्ता हसीन और जमील खजी विली अंदागा खैरात का आप सूरतुर रहमान की इस्तेमाल शवदा फी हिंद खैरातुन हिसान उस आगे के खैरातुन हिसान ना मुरादा हुरी यानी दसे खजी वो जन्नत की मिलवीगी अब आगा ब खूबसूरत हम भी और खूबसीरत हम भी अखलाक बिया दे बेहतरीन भी और हुस्न और जमाल दे हो सरबा यकताए रोजगार भी नो अल्लाह रब्बुल इज्जत दीजो की चौथा फरमाई तो उलाइका लहुमुल खैरात दगू तब भलाई भी यानी हुरी बोरता मिलवीगी क़यामत पर जे ख्वाइस्ता दसे हसीन और जमील खजी
چې هغه به سیرت له سره حسین او جمیل وي او صورت دواړو له سره. واولئک هم المفلحون، دا خلق به کامیاب وي. او د دغه لپاره اوس الله رب العزت هغه خلق چې رسول الله صلی الله علیه وسلم په سره دغه په دین لپاره هغه جهاد کوي مال او جان سره، د دې لپاره مزید انعام بیني. یو خو هوري شوي، یو کامیابی شوله دنیوي او اخروی، او یو د دغه لپاره الله رب العزت د باغات تیار کړی دي چې هغه نه لاندې نهرونه بهیږي، هغه کې به دغه همیشه وي. لاندې نهرونو نه مراد مفسرین فرمایي چې دا نه ده چې کني پوسه بس مکه وی لاندې بنه، بلکې مطلب دا شایدات څه ده، لکه عموما تاسو به دغه خوښتا د کوم صوت او کلام ناران دغه په د شي ځایونه دي، یورپ کې خډیر دي، سویټزرلند خېدي لپاره مشهور ده، چې هغه کې د غروب بلندې نه کوم دا کنه آبشار د غورځي، بیا هغه آبشار کوزه بهیږي. نو جنت کې به د شي وي چې دا نه منه د غروب سرونو باندې وو لکه انتهایی سرسبز او شاداب غرونه وي، دی هغه په سار باندې به کوم دا کنه دغه محلات او مکانات د جنتیانو وي، او لاندې به نندان منه آبشار رتلیږي او هغه به کوزه بهیږي. دا نه منه یو منظر به وي. نو د هغه یو معمولی غني جلک الله رب العزت د دنیا کې د سوات او کلام او سویټزرلند کې دا یې خدا. نو دا نه منه مناظر به کوم دا کنه قیامت پورې جي الله رب العزت مسلمانانو لپاره یې خېدي. اوس د لوندې وجه المعذرون من الاعراب ليؤذن لهم، عذر کوم کی دیهاتو نه روغللو اجازات وغوښتلو. د دې متعلق مفسرین فرمایي چې د اوسه پورې کوم منافقینو تذکرہ وا چې د چوب بنیانی وکړلی او پیغمبر اسلام نبی ځون خلاص کړو، دا هغه خلکو چې په مدینی سیټي کې د مدینی په شهر کې پاتې کېدل. ځنه خلک د سیو چې هغه مدینی نه بهر په دیهاتو کې پاتې کېدل. نو دا یو کاس و جد ابن قیس مو څټه ویلو چې د جد ابن قیس روغللو پیغمبر اسلام ته باندې مانی کولی. نو دې څه کله بانی منی وکړلی او ځون خلاص کړلو چې رزنه شتلای مو داسې مجبورې دي اسې مجبورې دي. نو د دیهات ولا خلق واسره بیا مندلو چې موبایل شو پیغمبر اسلام دغه اجازه روغلو ځون بونه خلاص. چنانچه یو کاسو عامر ابن طفیل نمایو دي سره یو لاسته کسو نورو دا روغلو پیغمبر اسلام ته او دای ویلو چې یا رسول الله صلی الله علیه وسلم د صدات سره ایمو نږدې یو وحشي غني قبیله پتی کیږي چې هغه ته قبیله تین یل شي. نو هغه ډیر داسې وحشي غني خلک دي، موږ ډېرېږو چې چېرې تو سره موږ جهاد ته لاړ شو نو دا خلک به راشي د مو بچي زنانه او د مو کوم ځناور دي مال مویشي دي په دغه به حمله آور شي، نو موږ ته به ډېر لوی کټا نقصان ورسوي. نو یا رسول الله صلی الله علیه وسلم موږ ته اجازات راکړه. نو ځینې روایتونو کې راځي چې کني پیغمبر علیه السلام هغه ته دا جواب ورکړو چې کني مو ته الله رب العزت تاسو متعلق مخکې نه دا یې دي نو مو ته پاتې ده چې دا بنا به تاسو جوړوله، لہذا اجازات ته ده. او ځینې مفسرین دا لیکلي دي چې کني حضور اکرم صلی الله علیه وسلم د هغوی دغه عذر ومنلو چې ټیک ته وشه څه داسې وي بس ټیک ته تاسو ته اجازات ده. خو بهرحال لکه د عامر ابن طفیل یو هغه قول دا شی ده څه د دې متعلق دا هغه نازل ده. او یو څه کوم دا کنه بل قول دا غدا څه یو قبیله غطفان کوم دا کنه دا یو قبیله وا، دغه غطفان قبیله ولا خلق روغللو او پیغمبر علیه السلام ته بس عذر وغیرہ پیش کړو، بانی منی او توکل علی رسول الله صلی الله علیه وسلم د سفر ډیر لري د مو داسې کمزوري خلک یو او کچری دي جن مولور شو نیمو کورو کې به روزه درا کانه شو، نو لہذا ته مو ته اجازه راو کاځه کسه لري سفر د زموږ چوره د ماس کې ډیر کافي ټایم وتلوي، نو مو کورونو کې داسې مجبورې دي چې مونږ شترای. او یو کې دالي کلی دي چې یاره داسې 82 کسون دا یو ځای ته شولو او روغللو پیغمبر علیه السلام ته دا خبره وکړه. په هغه کې خفاف ابن ایمان دا یو کاسو دا ورکه وایي څه، نو دا روغللو پیغمبر علیه السلام ته اندان منه باندې اني وکړلې او ځونه ونه خلاصولي کوشش وکړلو. دغه خلکو متعلق دغه آیتونه نازل شولو چې د دیهات ولا د شهري خلکو هو اول باندې وکړل، د دیهات ولا څه کله پوتیو ا دیهاتو نه روغللو هغه په بنو منو باندې څنګه خلاص کړو. ځکه چې د دیهاتو کې داسې خلک اکثر پاتې کېدلو چې هغه ایمان راوړو کلمه یلی و، خو هغه د دین کې داسې خاص شغب او شوق نه لرلو سره غلی وای پیغمبر علیه السلام نه دین زده کړو، بس یو ری کلمه ویله به دوله غم نه کول، نو دا هغه ایمان دی هغه په زړونو کې راسخ نشول. اندغه خلک بیا ورسته چې کله حضور اکرم صلی الله علیه وسلم انتقال وشو وفات شول،
نو حضور اکرم صلی الله علیه وسلم نه بعد بیا ډیر خلک مرتد شي. هغه کې انداغه خلک او صدیحاتو کې کوم خلک رتلو بنا پیغمبر علیه السلام نبی دین زده کړه نه کوله او پیغمبر علیه السلام سره لکه هغه ټایم کې دوره وسایل نه و هغه ته دغه بقاعده کوم دا کنه د تبلیغ اهتمام د کولای ز ریګولر څه مدارس او سیستم خوونه. نو بهرحال لکه هغه خلک بیا دین نه پوت شول بیا اندغه خلکو کې ډیر خلک د شي شول زورسته مرتد شول او بیا مسلمه کذاب په لخر کې شامل شول او حضرت ابوبکر صدیق رضی الله عنه ډیر انتهایی سر دړ بازی ولګوله او اله په تکلیفونو باندې دعا کوله. حضرت ابوبکر صدیق رضی الله عنه بیا اندې خلاف جنگونه وکړل ځاخري مسلمه کذاب مړ کړلو. نو دغه هغه رفع دفع شوله دا فتنه. نو بهرحال دا روغللو نو حضور اکرم صلی الله علیه وسلم ته بانی معنی پیش کړلی او ځان لهم وقعد الذين كذبوا الله ورسوله. اوس دې کې دوه فریق شو د دیهاتیانو کې یو فریق هغه و چې هغه روغللو پیغمبر علیه السلام ته بانی معنی وکړلې ځنه وخلوص کړو. دوه فریق ورکې دا غو وقعد الذين كذبوا الله ورسوله هغه خلک چې الله او د رسول صلی الله علیه وسلم جھٹلاو کړو هغه اند څه کې نشته. مفسرین فرمایي چې دینه مراد هغه خلک دي چې ځنه ورکې د سي ډیټ وو چې هغه دا ضرورت نه کوم محسوس پیغمبر علیه السلام ته خو دوله ویل شو په باندې خبرزون ونخلوص هغه سره د پیغمبر اسلام په اعلان باندې ساره څه غیږ پیژنه وړه پواله بس کارور کې نسل ساره نه اجازه وکړل څه. نو الله رب العزت هغه متعلق فرمایي چې نیم دیهاتی خروغ للو بانی وکړي په بانو اجازه وکړل او نیم د سیو چې هغه بالکل کارور کې نسل ساره اجازه ضرورت نه کوم محسوسه. الله رب العزت فرمایي چې سيصيب الذين كفروا منهم عذاب اليم دغه کې هغه خلک کچو ته ورسته د ایمان توفیق ملو شو هغه خببات شي چې چوته د ایمان توفیق نه ملو هغه ته دردناک عذاب ملويږي. الله